د دې وخت ټول علما اولیاء چې راجمع کوي ما غوندي مولایان نه علما وایي او ټول اولیاء د زمانې چې راجمع کوي نو د صحابي هغه خاوره چې د صحابي خپو سره لګېدل نه هغه خاورې ته نه رسېږي نو هغه پیغمبر هغه صحابو ته څه وویل ما لکم ولې دعوه الجاهلیه تاسو ولې د جاهلیت دا چغې وباسئ ولې د مخکیني کفر هغه چغې وباسئ چې د فلانکې خېلې وه او د فلانکې خېلې وه دعوها فإنها منتنة دا بدبوداري چغې پرېږدي دا خو ډېرې بدبوداري چغې دي د دې نه خو ډېر بدبینځي دا خو مرداري چغې دي دا خو بدبوداري چغې دي دا د خیلونو چغې وهل پیغمبر وي دا بدبوداري چغې کمال وي پیغمبر وي چې پیغمبر یو چغې ته بدبوداره چغه وایي او مرداره چغه ورته وایي او ملا په دې منبر ناسي او دغه بدبوداري چغې وباسي دا ملا د وهلو دی که نه دی دې خدای تباه وکړي دی خدای تباه وکړي چې په دې منبر باندې دنده د هغه خبره کوي چې هغه د الله او د رسول دشمني ده دا چغې به نه وباسئ ښه په دغه موضوع زه ظاهر ته راغلم دا ډېره اوږده موضوع ده جمعې پر ورځ په دې زه بیان کوم په دې موضوع به زه په جمعې پر ورځ ما نه دی کړی 3 میاشتې بیان ښه د جومات کې په دقه موضوع بیان کوم او بیا به مولانو ته چیلنج ورکوم چې راشئ یا ما پوه کوئ چې زه واپس شم او که په ناروا وخته یې په خره وخته یې مولیانو خپلې نه واپس شئ برملا په جوماتونو کې اعلانونه کوي تاسو ولې قومونه جنګوئ تاسو ولې خیلونه جنګوئ تاسو ولې نسبونه جنګوئ توف لعنت په دغه مولایانو او دې جمعې باندې ورته بیان یعنی مولا مات مطمئن کی هر مولا چې دا کروڑې د وخت سپین غره پوری هر مولا چې ما مطمئن کوي ما دې مطمئن کی او کما نشي مطمئن کوله او د قران او سنت خلاف اوازونه کوي نو بیا دې مولا دې خپل خبرې نه واپس شي سنني ورته سره په څه بلخت شي خپل نوړې خوګای قومونه جنگي خپل نوړې خوګای تلاسیم سرسای راځي تلاسیم راځي د دین د شوبې د دین د شوبې یو د دین د خورولو شوبه ده او یو د دین د حفاظت شوبه ده بس دغه خبره تاسو ته مثال وایم جواب به ما راکوئ سړی چې باغ کې نرسري کوي ونې بوټي باغ کې نالۍ باغ جوړوي یا پټي مونږ کوي یا باغونه جوړو د باغ خلک ډېر خدمت کوي زه به باغ وایم باغ چې سړی کوي د زردالانو کوي یا د مڼو کوي یا د باتینګونو کوي یا د سبزیانو کوي اول دا باغ تخم پکې وکړي دا باغ د ځمکه برابر کړي بیا پکې دا ژینال